اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فازلهما الشيطان عنها فاخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبتوا بعضكم لبعض عدوه ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فأزلهما الشيطان عنها بخا يا ولد شَيْطَان الشيطان دو زل معناها بأربيكي لغزش أو خيدلّي او د ازلال معنا دا څوک خوېول نو معنا دا شي شوا شي شیطان ادم عليه السلام او حوا بيبي خوېول نو فازل لهما شیطان عنها فاخرجهما پس خوېول دا دوانا شیطان عنها دغزنا فاخرجهما پس راوي ويستل دا دوانا مېما د هغه زینہ کانا چودا دواړه فې پاره کې د هغه عزتونو د هغه نعمتونو او د هغه جنت نه دادوانا رو وستر د دې کې تته سني سری ذکر شول نو آدم عليه السلام يوازینو بيبي حوا عليه السلام هم وسره دي کې شامل او د دوانا دغه زینہ د در عزت نه دار او ایستل و قلنا او ویل منګه ايه بي تو کوشي بعضكم باز استا سنا لبعض د بعض د پارا بعضون دشمناني ولكم او شتاستا سو د پارا فل ارضي پديزمکه کی مستقر زيد قرار زيد او سید لو زيد استوقنی ومتاع الى حين ديوبینیټی مقررې پوری فازللهما الشیطان عنها فاخرجهما مما مم کان فیه ددی مقصد او روانه معنا هم دا شوه چې دی شیطان آدم علیه السلام او حوا بیبی د دغزینا د دغ نعمتونو نه رؤويستل اوس یو سوال ذہن ترازی چې دا آدم علیه السلام شیطان ورته څنګه دا شی خبره او کړی چې په اغې باندې ادم علی صلوات و سلام دغه غزینه وروتلو نو دیکی غنو او جوحات تی او دغری او جوحات په بنا سره ادم علی صلوات و سلام پرو وستل شو نمبر 1 خبره خدا دا چې شیطان آدم علی السلام تا یو وسوسه ور چولی او یو سوچ ور چولی وغه دا چې الله تعالی حکم کړی دی ولا تقربا هاذه الشجرۃ تا سودوان دیونی ته منځ دیکيږي نو سینت معصوم پیدایشی داغد پارا سخت خوراک نئی پکار نو اول اغه تا معشوم ته چکم دي نو نرم خوراک داغه مزاج او داغه جسم مطابق ور کولی شي لکه پيشو بیا ورو فرنی شي او داغه رنگی کیرو وغيرها او بیا رستو په آرام سره خ په قلارہ چیکره اغه دی جوګه شي چې دی روړی خورلې شي نو بیا ور له روټی په خوروا کې ماتي او پستی او بیا اخیر کاردا چې دا, دا غاغه خونه وشو بیا خلک لرړېم خوړېش ادم علیہ السلام ته شاید دا سوچ راغلی چې زم ما وجود اغه وخت کې دا خوراک نه برداشت کونه الله تعالی زم نه کړیو نو شاید چې اوس اغه ممانعت ختم شي او دویم دا چې ادم علیہ السلام ته چې کومهونه خوده لې شوي وا مثلا اغه اینزو چموتا ای نشو نه دا کو بازي فقها او بازي مفسرين د غنم بوټي خي او بازي انزر خي بازي انګور خي خو هر بوټي چو هر میوه چوا ادم عليه السلام اغيتا آدم علیہ السلام, السلام د پاره چکم ممانات د کمپیوټی راغله واغی ته الله رب العزت اشاره وکړه چې ولا تقربه هاذه الشجره دی اونیتہ منیز دی کیږي د الله تعالی د دې اشاره مطلب داو چې په جنت کې چې په هر ګوټ کې او په هر ځای کې اومدامه وینه تاسو تاس بدن نه خوري لکه څنګه چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د ریخمو کپڑا او د ثرو یو ټوکڑا دای را واغستل او وی ویل چې زما د امت په نارینهو باندې دا حرام دی نو د دې مطلب دا شو چې مطلق ریخمو مطلق سونه چې دا دادو دا پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د امت په نارینهو باندې حرام دی د دې دا مطلب نه دی چې صرف اغه کوملاس مبارک کراغست دي یا واقع ته اشاره وکړل چې ګینه به صرف دقه حرامو دغه رنګي د ادم علی صلاتو والسلام سوچ دا راغليو کومپټي نظم منښویم نسخ مطلق اغه ونه نو بل به زخوړشم مته الله تعالی دې بوتي اشاره کړې چې دینه مخره نو ادم علی صلاتو والسلام اغه ونه نه خړلی او د بلونه نه خړلی او دریم دا چې په سوره اعراف کې براشي وقاسمهما ان لکمال من الناسحين دا خبرم سرګندیږي چې وسوسه نه بلکې پېس ټو پېس ولا مخې راغلي او دای ورته ویلي چې وقاسمهما ان لکمال من الناسحين دې دوه نو ته قسمونه وخړل وقاسمهما د ادم الرساله وسلام او بيبي حواته قسمونه وخړل ان لکمال من الناسحین یقینا زاستاسو خیرخوايمه زاستاسو خیر لټو ولغارم او پدې کې وځه دا چې کدا بوټی تاسو او خړلو نو تاسو به هميشه هميشه په دې جنت کې مقیم پاتې شې ورنه د دینه بغیر تاسو به چې کوم دې دې جنت نه وزې او ادم علیه السلام په دغه قسم باندې یقین او کړل او هغه شانت کیو کړل بهر کې تعیلات او وجوهات نه نورون ډیر دي دی خو خلاصا او نچوند دی خبره ده چې آدم علیه صلاتو و سلام په باره کې الله رب العزت په مخکینو سبقونو کې منګویلی یو خبره ذکر کړی ده چې کله فرشتو سره مشوره کوله نو سیو فرمایل اننی جاعل فی الارض خلیفہ یقینا زپه ذمګه کی یو نائب جوړاول غاړم یو نائب پیدا کول غاړم نو آدم علیه الصلاۃ والسلام دا دو جنۃ د پارا نو پیدا شوه دا ذمګه د خلافت د پارا پیدا شوه او د ذمګه ته دراوستو د پارا آدم علیه الصلاۃ والسلام ته یو بهانا جوړاول پکارو ځکه چې د داسی نعمتون نه یو کسر ایستل د خوزان له یو سزا ده او بیا چې کم دینو ادم علی صلاتو والسلام ته اغه نعمتونه ملو شیو دا غي نرستو جنت پری خودل لازم کې تراتل دا یو ډیر ګران کار ده نو په دې وجبانه الله رب العزتو دا غد اسانتیه د پاره چې کله یو انسان یو جرم نې کړو ته ولا سزا ور کې اغه بالکل تسلیم اول نه وړي او چې کله یو یوم شوم یو و انسان یو جرم کړی او داغي په ریوس کې تاغه سزا ورکې نو اغه اغه قبلول غواړي منګه په دې سکولونو کې اکثر شاګردانو ته چې کوم دینو چې کله موږ سزا ورکو او یو ماشوم چې کوم دینه اغه کې اغه اغه جرم نې کړې نو اغه غا سزا تسلیمول نه غواړي اغه که سزا عمرې خو پاغي باندې زیات جاري او خفي چیزو استادې اسي بي سو عالم ز سر اسيو عالم او چکلا یو ما شوم یو غلط کار کړی یو وړاند کارې کړی د سزا مستحق او هغه چې مونږه هر څومره غله سزا ورکو نو هغه صرف هغه ویش پیش او کی خو بیا نور چې کوم دی دا غ پزړکی دا افغان نه چې ګینځه استاد یاسر اشو عالم نو مطلب دا شو چې یو سزا وار یو مجرم چې کله سزا ورکيږي نو هغه پاره باندې هغه شانه خپه څنګه چې یو غیر مجرم چې یو جرم نه کړي او هغه ته حساب سره سزا ملوشي نو په دې وج باندې ادم علیه صلاتو والسلام د جنت نا راوستل شو راوستل شو او زمکه تراغه خو چې کله زمکه تراغه راتلو نو الله رب العزت ورته فرمایل چو وقل نهبتو بعضکم لبعض عدو ولکم فی الارض مستقر و متاع الىح دوه خبر ورته وکړی یو دا نمبر 1 چو تاسو باسی با تاسو کې د باسی دشمنانی اهبتو د جمع سی غزه کرښوله نو دینه خوشاید چې یاد ا دی چې سره د شیطان چې زکه په عربی کې علما کرام او طالب علمان په دې باندې پویږي چې په عربی ګرامر کې یوی نو واحدی او چکل دوه شینو تسنیه شو چکل ددوونه شوا شینو جمعی نور په هر زبان او په هر لینګویج کې اغا د یو واحد تصور غنلې شي او چ یو نسوا شي دو شی دریشینو اغا بیا جمع تصور غنلې شي خو عربی لغت کې په عربی ګرامر کې چې دوه یي ناغې ته جمعن شي وی لاغې ته تسنیه ویل شي او د دوه نه چې سیوا شي بیا دل جمعي دلته کې د جمعي شيږي چې ذکر شولې نو ادم علي صلاتو و سلام او حوابي د دوه کسانو نو اهبیتو کې د جمعي شيغته ذکر شول نو شیطان و سره هم شامل شو چې تاسو درې وانه یعنی پجامه باندې زئی او بازي بستا سو نه د بازي د پاره دشمنانی چې شیطان به د انسان دښمن لازمی انې لو لكم عدو مبین قران مجید صفا ویلي چې د ایستاسو لپاره دښمن خاره دی او که شیطان د دین علاوه تې مخ راښړلې شوی نوبیا د احبتو کې د آدم علیه السلام او د بیبی حوا د دې کوم اولاد او د دې پشا کې اغا اولاد د تینا مراد دی نو بیا معنا داسې شولا چې بازي بستا سونه د بازي دښمناني چې دا اولاد چې کم دي دا په خپل منځ کې دی یوبل او سره بوغ زو کینه او حسد لري او دا چې کم دي نو دا ځان ليو سزا او عذاب دی د مور پلار او پلار د پاره چې بچينه کومل نه یو بد عملي او د یوبل سره جنگ جګړې دښمنه کوي نو دغه تینا بیا مراد دی ولکم فی الارض مستقر و متاع الى حين کی دویمه خبر ذکر کیږي واغدا دا چادم علیہ الصلات و السلام تداو خود رې شو چې څنګه ته د جنت نو وېستلې شوې د غرنګي خزمکه تخوب کوشي او دغه جنگ او جدل به موشي خو ستاسو ګره مستقل او د وسیدلو زیچکم دغه نه دی و متاعون الالحین دا به یونیټی مقرری پوری جسم عمر 700 د پاره ما پازل کې لیکل لري او ما عمر 813 یو بیا بم د غزینه کوچو هجرت کوي د ازمکا د 800 د پاره چکم دی د اخیری آرامګانې چې 800 په دغه کې بچی کم ده ټول عمر ژوندۍ او پاتې فتلق ادمه من ربهه کلماتن فتاب علی انه هو التواب الرحيم فتلقى پس از د کړلې ادم ادم عليه السلام م ربه درب خپلنا کلمات يو سو کلمي فتاب عليه پس توبې د قبول وکړ په باندې ادم عليه السلام توبه و ویستا خداغه توبي الفاظ چې کوم ده اب مخ کې راشي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دا الفاظ دي ربنا ايرب زمون ظلمنا منزله انفسنا پخبلو نفسو باندي پخبلو زانو نباندي وان لم تغفر لنا او كچرتا تابخنه ونكر منتا نو لر نکونن من الخاسرین مخامخمنبا د تاوان یانو د نقصان یانو نشو منب نقصان به امومو نو ادم علیہ الصلات والسلام دغه کلمات الله تعالی ورته اخودل په غیبانی چې کوم دینو توبه او وستا رجوع وکړه توبه په اصل کې رجوع د الله تعالی رجوع الی الله تعالی د توبه ویل شي او د توبه استن کی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم دا شان بیان کړی دی اتایبو کمل ذنبله توباستون کې داسي گویا کې د چکم دې د سره دغه ګنا کړي نه ده اوس توبه ست ویله شي توبه خو عموما ته ور من غو ګونو لګوتی یو سو په خو وایي توبه توبه دا توبه نه دا د توبې شرایط چې کوم دی هغه دا دی چې توبه د کومې ګنا نه استلیکیږي چې په دغه ګنا باندې انتهایی نادیم او شرمنده وي او په خېماني دومره په خېمانته چې د سترګو نه پیوخ کله اړ شي او دغه خپل ګنا او جاړي نمبر 2 شرط پر شرط کې دويم شرط دا ده ته چې کوم ګنا نه د توبه او باسي چې دغه ګنا باندې کلک قس او مصمم اراده کوي چې زبدا ګنا بیان نکومه او دریم نمبر شرط دا, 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 دے دے دا, دا دی کدا ګنا چې دې کمی نه توبو و باسي دا د الله تعالی د حقونو سره تعلق لري لکه منځه روزه دا زکات ته حج دی دا د نه قضا شوي دی او اوس داغي نه توبو و باسي دا اغي قضا او دا اغي فرض قضا به دی راغړزی اغه ادايغي بدې کوي نو چې کله د اغه اداکي نو د توبه با کامل شي مثلا یو سړی نه منزونه پاتې شي وې دی په لکواني کې او پریخي دی پریخي د اخره کې دی توبه وباسي نو دی به خپل منزونو قزا راګرځي او کیا روزه تنا روزي نه دی نیولي خوړلې دي او دی د اغه توبه وباسي د هغه قزا براګرځي بیا بده داغی خپل خپل زبانې بیا لته بحث او مباحثه کو چې دا غی طریق کار بسنګې پس طریقه باندې وکي با او که دغه ګنا چې دیتي توبو واسي د اړیک حقوق العباد سره د الله تعالی د بندگانو حقوق نه زایقړی نو دا غی قضا به ګرځي مطلب دا دی چې دا چا مال چا خوړلې په غلا باندې فنا پوثیا سره او بیا دی ته اووبو باسی دی بیا د اغي ته اووبو باسی نو هغه انسان تبا اغمال واپس کئ کم چې د خړلې کفارس کداغه سړې مړي نو بیا با د هغه وارثانو ته د مال دغه حق واپس کئ او کو وارثان ایمني میراثی نبیاب په بیت المال کې جمع کئ دا هغه د پارا چی یا به پجومات کیور کی یا به پغریبانانو تقسیم کی او ثواب به غتوبخي نو دا پدی طریقه باندې ودې دا غو حقنا خلاص شي او د دوه د غدریم شرط چې کوم دادہ به پوره شي د توبې نو دا د توبې شرطونه دي پدی شرطونه سره چې کله سره توبه او باسي نو بیا اگر توبہ ایستون کې عطا ایو کمل لازم بله ګرزی چې دې بیا داسې شوو یی چې دغه ګونا نه دکړي دغه ګونا دد عمل نامینه میټاو شو ختم شي نو پکارداري چې سړی پدی شرطونو سره توبہ د خپل ګونا هونه نو باسي صرف غوګونو لګوتې وړلو باندې کار نکې انه هو هو التواب الرحیم یقینا دا الله تعالی چې دې دا ډیر بهترین توبه قبل اون کې مهربان دي مهربان ذات پخپل بندباندي ډېر ذات مهربان دي رحم پکې خوچ دي ورته توبه او باشي او د وته رجوع وکي او د پدغه شرطونو باندې توبه او باشي نبي الله تعالی بهترین توبه قبل اون کې دي الرحیم مهربان دي قل نهبتو منها جميعا ویل ورته مونګه اهبتو كشي مِنَها هذا دي زينا جميعا طول مقرر الله تعالى فرمائل دا خبر مقرر کرنا جه تاسو وطل يقيني دي اوزي فإما يأتينكم مني هدن فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون سونا بهترين خبر دا فإما يأتينكم پس کچر تراغ تاسو تا مِنِّ زَمَادَ تَرَف نَہُدَن سَہِدَایَت سَرَہَنُمائی سَکِتاب سَصفِہ فَمَن تَبِعَہُدَایا پَس اغه سوق چې زَمَادَ دغه هِدَایَت تابِداري اوکړلا فَلَا خَوْفٌ عَلَیْہِم پَس نَبَیَر پَدِی باندی وَلَا ہُمْ یَحْزَنُونَ او نَبَدِی غَم جَنشی خَوْف او خُزَن کِی لَغُون دَفَرَق دِ خَوْف یَرِی تَوِیَلَشی او خُزَن غَم تَوِیَلَشی او خوف او غم یعنی یره او غم تا سوپی جنې چې یره ست ویلې شي او غم ست ویلې شي خو زه به یو لږونه مثال درکم چې کله د یو انسان د یو معصوم یو ایکزيمي او یو امتحاني نو دا غي کله چې نتیجه کېږي دا نتیجې نه مخ کې ډېر ډېر زیات په یره کې کې کیه چې آیا زبا پاس کې غم او کپیل کې غم با اودسر په دې ځل کې یو یاره پرتی یو کیفیت پروت دی دغه کیفیت تخوف ولې شی او یاره ولې شی کله چې دغه رزلټ اوځي او اعلان شي نبياده اغه نه روستو چې کله دغه کس پیل شي او پاس نشي نو اغه کیفیت تبه خوژن او غم ویلې شي چې دې بیا غمجنې پاغه باندې نو دغه رنګې بعد قیامت پروس باندې چې کله دغه پاس او پیل کیږي کی کله دغه عمل عمل نامو تقسیم کیږي کله چې انسان ته د جنت او د دوزخ دتلو اجازه تور غولې کیږي نو د اغیر نمخ کی د حشر په میدان کې با یو خلق سره خوفي او هغه خلق ابددی خوف او ددی خو ځن نخلاسي چېچا د الله تعالی درالېګلی شوی کتاب او د صحیفو هدایت او تابعداری او کړلا او زمنګ کتاب زمنګ هدایت کم سیس دے هغه قران مجید دے چې په دی باندې سړې منګولی اوله گئی او دی باندې چې کم دینو کامل عمل او کی نو دغه کس فلا خوف علیہم په دی باندې با بیا یرنی د حشر پر ورځ باندې دا د رزلټ او د احتساب نو مخ کی ولاهم ولاهم یحزنون او نبپی نبا غمجن شي د ته بده جهنم دتلو اوم اونويلي شي زکه چې د جهنم دتلو پوینا باندې بده غمجن کیږي د غوینا بم د ته ونشي د ته بده جنت لار او خدل شي نو پدې وځ فرمای چا م چې زما دو هدايت تابعداري او کړلا نفلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نو پدې باندې يري او نبدې غمجن شي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا او د دې براک اس هغه خلک چې اغي کفر اختیار کړلو او کذب او دروغجنی وغانل بیایاتینا آیتونه زممن ځین زما د هدایت تابعداري و نکړه د دې سپوک کتل او د دې دین انکار او کړو د دې تکذیب او کړو نو اولایک اصحاب النار دا کسان چې دي د ملګری د ور دي هم فيها خالدون ایبدوی په دې ور کې همیشا بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم شروقوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دی فذل لهما شیطان وانه پسو خو یو ولدا دوانا شیطان دغه ځهنا فاخرجهما پسراوی وستل دوانا مما دغه عزتنا دغه مقامنا کانا چودا دوانا فیه پاگی کی وقلنا اول من اهبتو کو شی بعدکم باز استا سنا له بعدین د باز د پار عدون دشمنان وی ولکم اوشتاستا سود پار فل ارضی پدیز مکه کی مستقر زید هستوگنی و متاع او فیدا الٰهی دیوی نیٹی مقرری پوری فتلقا پس از د کړه لی آدم آدمل سلام من ربه د خپل ربنا کلمات یوسو کلمی فتاب علی فستوبی د قبول یو کړ پاغه باندې انه یقینن شاندار دی ہوا التواب الرحیم جدا اللہ تعالی بہترین توب قبلون کیوں مہربان دے قلنا اوی المنگ اہبی تو کشی منہ دا دیزینا جمیعاں ٹھول فا اما پس کچرتا یأتینکم راشتا ستا منی زما دا طرف نہدن سا ہدایت فمن تبعا پس چام چتا بداری اکڑا ہدایا دا ہدایت زما فلا خوف عليهم پس بدي باندي ولا هم يحزنون او نبدي غم جنشي والذين وغاكاسان كفروتشي كفر يوقرو وكذبوا درغجن وقال بآياتنا آياتنا زمن اولئك كسان تيدي اصحاب النار ملغري دوردي هم فيها خالدون يبدي بدي غوركي همينشا واخر الدعوان ان الحمد لله رب العالمين